تاته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته بی ایمانی کې، تاته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته دوکه کې، تاته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته ګناونه کې، تاته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته زناګانه کې، تاته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته غلاګانه کې، تاته د خپل پیغمبر پتہ نشتا زکستا پزڑ کے عشق پیغمبر نشتا دما محترمو. یو زموستا لاستے چھ دا گنانا خالی نہ دے، یو زموستا لاستے چھ دا بے خیرے نہ خالی نہ دے. یو ما خبر دا دست نبوت کولا دا آقائی نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لے یو صحابی راغے ابو قرصفی نامدہ، ابو قرصفی خپل واقعہ ذکر کی، سینو میں جندر دے، جندر نامدہ پا ابو قرصفی باننے مشہور دے، دا پلار نو میں خسیمہ دے، دے فرمائی زما چکل والد محترم وفات چھو، منگتے دیر مال گڑی بیزے پریخے وے، آغا گڑی بیزے با ما سرولے ترور سر پاتے شم، ما تا ترور آوازو کا بچیا ساروی خو سرے، خو لیکن دا کم گراؤن چھے دے، دا کم زی چھے دے، سر لچے ساروی بوزے، دا دے پا آخر کے یو شخص ناستے چنو میں محمد مصطفیٰ دے، گورے دا اغا خوال ورنسے اغا دیر خوگے و پستے خبرے کی، پا خبرو کے جادو دا، پا خبرو کے اثر دے، اور دلی دی پا مکہ کے پا جادوگر باندے مشہور دے، سوچے و سر ناستا او کی دا اغا غلامیت تیاری خوال ورنسے دا خبر یاد ساتا دوی ما دا خبر ورے دا خبر دا دست نبوت کوم دما محترم یو دا موست عمل سن دی وی دا خبر ان ورے دا وی لالم اس می سوچو نہ کول سروے می سراو ناس تم سوچو نہ می کول ما وی چے دا خلق د د ډیر زیات دغه کی چې جادوگر دی یاره یو تماشه نہ کوما ما وی تماشه یو کنو تماشه یو که بس چې چا به تماشه وکړه هغه به پخپل د تماشه شه دما محترم چی چا بے تماشا اکڑا چا با اولی دا خبو کے با پروتو بیا بے دری مصطفیٰ نے پریخو دا زمان محترم دنیا بے قربان کرے وا مال بے قربان کرے بچی بے پریخو دا خزے بے پریخو دے مال بے پریخو دا جہداد بے پریخو دا غلامیت بتا یار شو خبو دری مصطفیٰ کی بناستو زمان محترم تو چوک سر سبحان اللہ ہوئے آواز نرازی دا سبحان اللہ سبحان اللہ وی ماوی تماشا کوم راشد نبی علیہ السلام مبارک وی ورلم در مصطفیٰ کے کیناستم د نبی علیہ السلام مبارک خبر میں اورے دے وی قسم دے دلر نہ میں تماشا کولا چ نبی علیہ السلام مبارک چبا دغش چپ پناستو و ان سموتا کہ چرتے چپ پناستو فعلیہ الوقار عظمت والا بخکارے دو دا عزت پپد دا سے چمکاوے دو و ان تکلم او کہ خبر بے شروع کرے قسم دے دخلے نہ بے نورانیت خط دما محترم دا سے خبر کولے و ما دا عزت دیر پ تماشا ما ما خبر اورے دے دیر خوگے خبر لگے دے و زما دا ترور خبر ریشا و قسم دے جادو والا اثرو پکی زڑ بے زان تا کینچ کو سوکچے بے در کی کین آستا سوکچے بے غک کی کین آستا سوکچے بے پا مجلس کی کین آستا چاچے بے وسر ناستا اکڑا اگا گویا بگ گیا بگ گیا گویا پا پیغمبر بے خاص چھ زما محترمو وی کین آستم دیر خون دیرا کن وی ساروی میں مرا تا پتا نوا ما نا ہر سے ایرو دنیا را نہی روا ما دا اغا خبرو تا تماشے کولی ما دا اغا خلی مبارک تا قتل ما اوی چی خبری کولی قسم دے دخلی نے رنا خطا او رنا با دا صحابو پا مخونو باننے ورتا زدیر پا تماشو ما خام شو وی چی مجلس برخواست شو پیغمبر لاړه وی ما ته را یاد شو چې ما خو ساروی پریخي دي چې مې وکتل ساروی په یو منډ په یو بل باندې تیتر بیتر شو ما ټول ساروی را جمع کړل خو اوګیو سارو خوراک نه کړې کور ته مې بوتلم چې کور ته مې بوتلم ترور مې سارو ته وکتل ما ته ډیره غصه شوه چې ته چرته ګرځې دې چې ساروی دې کمزوري دي نن سارو خوراک نه دي کړې تشي وطن نه وتی دي دا دې څه چل کړې دې بس بانه مانه مې وکړه ما خوب خوب را بانے غلبہ کرے ونو پس بالا بیا انتظارم اللہ سبا کی گی بکلا چھے در مصطفیٰ تلرشم اللہ دانور بکل لگی چھے دیدار مصطفیٰ لزان اور رسوم زما محترمو بیا چھے سبا شو بیا میں در مصطفیٰ تا منڈے والے بیا کی ناستم پا در کی کی ناستم گویا دنبی علیہ السلام مبارک چہرے نمی بل طرف تا کتو تا ظلم کے دو پا دوے مرز بانے میں ساروی کورتا اگے بوتلا پا در مرز بیا رالم بیا با میں صبحی تا انتظار کو بیا در مصطفیٰ کی کی ناستم پا در مرز بانے بیا وی بیا ساروی اگے لانا پا سلور مرز چی ورالم کی ناستم
شم زړه مې د وجود نه بار راوته بار ټوپونه وان ورمنډه مې کړه دست نبوت مې اولیو ما وته وې الله رسولا کلمہ وایا اللہ را تک کلمہ نصیب کرا مسلمان شم ما وتوید اللہ رسولا سنور مرض دا ساروی میں اوگی شکایت را باندې کور کیگی بے عزتی میں کیگی ترور میں بے عزت کئی کنزل لا تکئی دا اللہ رسولا ساروی میں ڈیر ٹپتی زما پیغمبر او فرمائل را والا یو یو ساروی پہ میرا وسط دست نبوت پہ پراخ کو وخب پہ داس زرغونے دا وخب پہ داس راتلا لکا انسان چی قربانوں نے ساروی تیار کی پتی بے والے لاس راخ کو ترکور پوری بتے پہ بائی دل زمان محترم دم را پہ پکرا لے تو چوک سر سبحان اللہ ہوئے آواز نرا دینو داس سبحان اللہ ای شک نشته دا ماخله ټول چناسه دا ماغون دی بيدینه دا ماخله ټول څوک سره سبحان الله وې سبحان الله وې زلاړم کورته لاړم تور راتا وې بچی نن دې ساروي کم دې سرولې دي داسې په خو ما په سارو کې مخ کې نه ندی لیدلې دا ټولو سارونا دا غدا کوم لوغی دا کوم لیکن ساروی دی چی تشیگی نا دا دی کم زی سرولی دی ماوی تروری ها غزه کی می سرولی دی کم زی نا چی تا منی کڑی ما چی تاوی مزا هم ها غزه کی می ساروی سرولی دی وی ترور را تا سوی تون قبیله را روان شوا در مصطفی ترالو اللہ تونو تا ایمان نصیب کو تو چو سبحان اللہ دا برکت او د دست نبوت زما محترم یو زموست ام لاسونه دی ما وې زموست لاسونه کې خبر د لاس کوم فقط د لاس کوم د نبی رسول الله په معجزاتو چر راشم د نبی رسول الله معجزات ته بیانوم قسم دې په زرګونو جمعې به تیر شي لیکن معجزات النبی صلی الله علیه وسلم مبارک تا ته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته بی ایمانی کې تا ته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته دوکه کې تا ته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته ګناونه کې تا ته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته زناګانه کې تا ته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ته غلاګانه کې تا ته د خپل پیغمبر پته نشتا زکه ستا په زړه کې عشق پیغمبر نشته دما محترمو تراسه تذکرہ د نبی اسلام اورا ما وی قسم د صحابه داسې خلکو چې ما اکثر د صحابو خبره کوم زکه مو تا خو ک ټوله دنیا را جمع شي د ټوله دنیا قطبان غوثان عبدالان ولیان صوفیان تبلیغیان مجاہدین حافظان عالمان د صحابی د قیامت پر از پورے د قیامت د سبا پورے د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یو ادنا شاگرد تم نشی رسے دے تمام دا گورا دا یاد ساتا ذکر پا اغی کے عشق دا سے یا حبیب سلام علیکا سلامت علیکا